بسم الله الرحمن الرحیم درنولیدونکو اسلام علیکم ورحمت الله و برکاته په دې هیله چې بیا هم روح جوړ خوشاله د خبراوني سره وسی قدرت مولیدونکو همدارنګه شیبه تاسو دنی لارخونه خبرونه ل شمشاد نړۍ وال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه غوړی محترم لیدونکو د خبراوني ننني موضوع په تکبر باندې غږیږي تکبر څه ته وي دا غي ډولونو ته ورزو چې په څو دولتونو د همدارنګه مهمه برخه پیداوي چې تکبر په انسان کې خلا او ول پیدا کیږي د تکبر زیانونه نڅدي دنیوي زیانونه نڅدي او اخروي زیانونه نڅدي او په اخر کې د ترازو چې هغه انسان خدای نه خواسته ک په تکبر باندې اخته وی د تکبر نه د خلاصي لار چاريو درملنه شریعت څخو دي پوځ وختونه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره سره په استودیو کې قدرمن ملمدې محترم مفتی سفیو الله حماس سره درې کوردی ودان و چې لزان سره لرو تاسو درانه دونه کې هم کولای شي همدارشي و د خبرونه سره اړیکه ونی سي او د خپل پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړي مفتی صاحب خره خلاص تری مشه هر کړه تاسو هم خره خلاص مفتی صاحب رازو تکبر شریعت سره د ول تعریف کړي څه ته وایي الحمد لله وكفى والصلاه والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تمشي في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تواضع لله رفعه الله ومن تكبر وسعه الله او کما قال النبي صلى الله عليه وسلم بلومری سر کی جناب سیرت صاحب تاسو ته د شمشاد نړیوال تریزون ټولو محترم قدرمنو لیدونکو کتنکو ته سلامونه احترامات علیکم السلام انا زم استادو د سوال اڑون بیا دوه ام چې تکبر دا یو داس مخفی مرز ده چې د انسان په بدن کې ورس تر بلې ودا کې خو انسان د حقیق حقیقت په حقیقت باندې نه پوي او, او دا سمه مرزه چې په دې باندې عام او خاص ټول وګړي اخته دي بلې البته زينو تعالی تعالی هدایت ور په برخه کړی یا غدي ته متوجي او زين به لدې څخه غافل بے او بے پروايي د دې ته ورته یو بل مثال همنګل له غیبت بلې زين خلک کوي خو البته ګناه او مرزه نه بولي مجالس په گرمۍ بالکل او چې بهه مانا کوي زه خدا خبره د هغه پر وړاندې هم کومه وو دا پښته کنه یعنی بالکل هغه په استلا بيخي ګناي نه بوري نو تکبر دي دا وایي چې یو انسان به الله نه لوري دا ته ورکړي حقيقي او معنوي نعمتونو باندې ځان پر نور باندې غره وګني <تصفح> <تصفح> او دا وایي چې دا هرڅه چې د الله لوري ماته راکړ شوی دا په حقیقت کې زمو خپل ورته اده دا, دا په حقیقت کې زمو د قابلیت او زمو د استعداد او صلاحیت په نتیجه کې ماته راکړ شوی دي او په ځړ کې دا را پیدا شي چې الله ربور عزت د نور انسانانو نغوره پیدا کړي او دا مرس تدې عمري بڼه په داسې صورت کې ور کې چې نور انسانان د خپل نظر نه حقیر او غني دیتوي کبر او پردی باندې الله رب عزت سخفه کی او وعیدنا هم پر ډیر زیات دي لکه دې آیات کې چې الله رب عزت فرمایي چې ولهمش فی الارض مراحه پس مکه باندې پناز و نخرو غمنډو کبر و, و غرور باندې مزا این نکلن تخرق الارض پس مکه نشی سیرکه ول ولن تبلغ الجبال طوله او نه په لړوالی او ستروالی کې د غرور تر کچه رسیدلای شي نه عمره تام نه نه انسان بسې دی هغه په کبر و غرور نه نو کبر وای دی ته چې انسان خپل ځان په نورو انسانانو باندې غورا مافق وګڼي دا کبړ ده او دغه په نتیجه کې نور انسانان پست او په اصطلاح خوارو ذلیل فکر وکړي bale او که مثلا الله رب عزت یم انسان ته د مقام او مرتبه ورکړي د الله لور عزتي خدای پر هغه باندې ځان پر نورو انسانانو باندې لوړ او غورا نه غني نو دا مرض نه دا دا خو د الله رب عزت تقسیم ده انسانان مختلفو نو پیدا کړی دي او دا رنګ الله ربور عزت د انبیا او پشان کې مو چې تل کا رسول فضلنا بعضهم <سؤال> اعلا زين انبيو ته الله ربور عزت په زين و نور باندې با فوقیت ورکړي دا انسانانو ته هم الله ربور عزت زين ته پر زين و نور باندې با فوقیت او مقام ورکړي <سؤال> خو دا فوقیت او مقام د دیل عمل نشي چې ته نور انسانان سپکو ذلیل او په اصطلاح خوار وګنې <سؤال> تکبر هم دی ته وې چې نور انسانانو باندې با خپل ځان فوقو نه نه مفتسبوس بره شو تکبر ډولونو ته بره شو ډولونه ته ودی اولبا <سؤال> دا وهماس جناب سیره چې دغه تکبر په انسان کې کله راځي هم دا دسی چې کله الله ربو انسان ته نعمتونه ورکړي او دغه نعمتونه په زیدې دي چې د پردي الله ربو ز شکر ادا کړي ځان ته پرغار پر شي او دغه هر څه چې الله ورکړه دا خپل په اصطلاح کسب وګڼي بله تاسو و ګورئ دی قارون باندې په قران اجازه مشان کې راځي د مصالحات والسلام په زمانه کې پروردگار اور د ډېر مال دولت او شتمنۍ ورکړي دا توا چې چا وایي چې دغه مال څخه د خواړو غریب برخه او حصہ هم ورکه نو دا وایي چې پردی که پرما د چا احسان نه داونه د الله را کړي بولم یې ټل انما اوتیته علی علم عندي نو دا د حق پوه او په استناد کمال لوجه نه چې ما سره د ماته تر لاسه کړی دا یعنی هغه بي خې دی الله نه بریزت ور کړنه بل نه نو تکبر انسان کې حق و خ رازي چې الله ربور عزت د حسن او جمال ور کړی بل قوت او ځواک ور کړی همدارنګه مال او شتمنی ور کړی حسب او نسب ور کړی علم او پوها او زکاوت او عقل ور کړی همدارنګه کوه ما یو 500 وظیفه ورته ور, ور کړی د دغه ټول شيانو په نتیجه کې د خپل نفس غټ فکر او کې چې ولاده ارسه ده ما کمال نو بس دا بیا لاملی د شي چې انسان به په نور باندې کبره غرور کوي چې دا ډیر یو غټ مرسته منه منکص رسول دونکو پختون تورزو اډی کلرو السلام علیکم ورحمت الله شفیق الله زموږه غاوری ال خیرات ته جوړه ښه ده خوشحالاو سرور تم ستړی مې شه مهرباني پښتنه وکي من نن زومبايو چې سره پښتنه مې دا دا کیږه دې چې دا په کور کې داکټر زړه ما ځان سره څنګه یادیا په ماستر کې چې دا ډاټا شین نشم کاولای تأکید کوم راځم خو د خپلې ملي یادو ټلیفون دی لا حلاره ورو دې چې دا په کور کې داکټر زړه ما ځان سره څنګه یادیا په ماستر کې بیا دا شین نشم کاولای تأکید کوم راځم خو د خپلې ملي یادو سلامه خبرونه ګورم مفتي صاحب ډېره معلومات درک مخکې ته مفتي رازو د تکبر ډولونو ته جناب سرج صاحب علما او د تکبر درې ډولونو لیکلی دي یو تکبر هغه ده چې هغه आवाज په ځړه کې انسان د لوی احساس وکي او په خله باندې د هغه اظهار و نه کوي او چا سره بیان نکي دا هم د تکبر یو نه و ده د انسان د تبهه او د هغه د بربادي لمړني فایل او ابتدایي ا د انسان د مثلا نغه تعالی رب ال عزت علم او زكاوته او خو ه ور کړيده او د پزړک د پزړک داسي تیرشي چې والا زخه الله رب ال عزت په نور باندې غره پیدا کړه او نتیجه یې داسي چې خلور <سؤال> د سلام <سؤال> کې سلامنا عليك کې یا پنیم لاس پدوه غوت باندې خلکو سره سلام کوي په کار خدا او چې د علم او دې پوه په نتیجه کې د عاجزه او خاكسار او د په نفس کې انکساری راشي د دې په نتیجه کې سکي لوی او تکبر غورا کوي نو دا لمړنه ولدي تکبر دا د چاغه په ځل کې سره د دې احساس وکي او دا هم خنه ده ځکه چې تبهه اول زینې لاندې زیسه شروع ځای دویم ډول چې علماو لیکل هغه دا چې انسان په ځړکه د تکبر او لوی احساسو کې او امدارنګ په شب بیا د حق سرګندون هم کوي چې ولا زه خوده سیمه ما داسه وکړم ما هغه سی وکړه په ما کې دا صفاتونه دي ما کې دا غورته او خوالي او صاف په ما کې وجود دي دا غزه کلمه نه ده دا, دا چې کله په انسان کې راشي په شې چې د تعادت عبادت دی الله په دربار کې نو لاړ تبا او بربادسو ولئك الذين حبطت اعمالهم لذلك چې دغه دې زکې مننه د انسان نیک عملونه څنګه کې له من جوړي او دا تکبر د سید تکبر هغه یو حدیث کې راځي به حسد یاکم اي والحسد فان الحسد اي اي تاكل الحسنات کما یاخله الحسنات کما تاکل النار الحطب ول حسد څه خزان وږوري زکه چې حسد نه کېانې داسې خوري لګسنګ چې ور لږه خوري نو حسد هم د تکبر یو عامل دی یو انسان کې چې تکبر راشي هغه په نتیجه کې دبل چا سره حسد کې حق خبر نه مانی چې ورسته ان شاء الله په زیانونو باندې غګيغو نو خبره مې دا کوله چې کله په یو انسان کې تکبر راشي نو د پوهش چې د نیک عمرو نور دی الله په دربار کې هیڅ اهمیت ورزخت نه لري نو هم دو دوله دا, دا چې هم انسان په ځر کې تکبر ولري او هم په خپل باندې دی هغه احساسو کې دا ځین خلک په تاثیر لري او معلومات آسي وکړه او ولا ځخه خو د سي قوم او ولا داسې مو وکړه پلان کې سره ممراسته وکړه بستان کې سره ممراسته وکړه جمعه په می, می, می جوړ کو دا می وکړه دې کې هیڅ شک نشته دا ټول د خېګنې کارونه دي خو دغه تکبر لامل دی ټول څنګه کې ضایع کی دریم ډول سیرت سند تکبر چې دا هغه په عمل کې تکبر کول دي او سره په خوله باندې نه وای او مثلا کړنې دا سي چې لاغه سخه دا سي سرګندګ چې په دې انسان کې غټ د پزړه کې شیطان ناس د پد کې کبر او غرور وجود لري هغه عملي کړناله ته سي په دې د دې ځین انسانانو خوې برخور دا سي چې کره یو انسان سره سلام کوي ګوري بل طرف ته د تعالی و اسنا سره په خپل سمره وې چې په ما کې عاجزي ده او استرا په ځړه کې مې کبَر نشته خو دې دا کړنه دې د عمل سره د ثابتې کې چې د عمل د متکبر انسان ده د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 파ړه رازي وتر حق به د یوچا لاس نه خوش شکایت رسو بچیغه خوش نهکه او کله بچیچا سره خبره کورنه مکمل باور تراته ویده نو یو انسان چې پوه شي چې لاسه تاته درکه مخه توجه بل طرفه درم د کبر علامه ده علامه ده اگر چې د زړه کې بووي چې زکبر نه کوم خدا کړنی نو دا دریم دول سرساب د کبر ده چې انسان نه په زړه کې خبر ولري او نه په خوله سر غندونه وکي البته لا عمل سخه داسې یو سر کړني وکي چې هغه په کبر باندې دلاله وکي نو دا درې دولتي یو بل څه ټکیدي شي بعض وخت کې انسان غیر ارادي یو ځتیڅو مخ ته پانه سي دلوي چې زړه کې وایي ولا وایي پانه سي دل مثال زپ دوی کې یا عالم ما یا وظیفه لرم یا عمر نه مشریم کنه د سيو څه وخت کې زړه نفس ته دغه یو څه ښه وای کیه یا په خپل جامه چې لريخه جامي غوسي په دغه یو څه غیر ارادي زړه کی راځي بادشاہ غیر ارادي سړي خوخني غزړه کی راشي نفس دغه غخته نوي په دمن ګونګري سرس <سلم> <سلم> زني امور داسې چې هغه لا بودي دی او انسان د وسو د تکلیف نه بیرون خبرې دي مسلکه <مشنك> زکلا کلا کلا د انسان په ذهن کې په مانځکې خیالات هم راشي هلکه <متحدث> د قصدی او ارادي <متحدث> نه راولي خراشي په دغه څه چې د قصدن نوي او غیر ارادي یو غنه اخلاصې هم ني پر انسان باندې مسلډ شي عادت راشي فراغ باندې د الله تعالی نه نيسي ځکه هر عمل چې د غل نیت سره تعلق لري نو دغه قصدن رانه واسطه البته کله چې دغه صورتحال سره یو انسان مخشي نو باید کوشش وکړي چې لدین ازان وباسي هغه په دې طریقې چې د خپل اصليت او حقیقت ته د متوجي شي چې ام انسان مننن ژوندیم سبب ام مړي مننن سیادت من سبب ام مریضه ما نن راته الله رب عزت حسن جمال راکړ سبب بدرنګ ما نن روغ صحت لارم سبب ام مریضه ما به محتاج احتیاج نه ډک انسان منو د شان ته متوجي شي او د غیر اختیاري امور چې کله انسان تراجیکيږي په هغه باندې الله دې نه نیول کې مندنه مفتي واړی کله السلام علیکم ورحمت الله زمو راګابري ستا څوک راځي مهرباني پوښتنه وکړه او پیره څر دمه نه پوښتنه دا ځمکې درس کې لکه دا ګرام کوم څه معنی خيږي دا مالې چې راپېو دوا او چې اوس ما درنالدا څه حاله کیږي ماشوم یې نه سره کوي دوا یې مونږ ته وخيږي څه مې خبرونه ګوره مفتي شه په دې اړه معلومات درکې مفتي شه په سره زیاں نن تر تکبر راځي دا څومره زیاں لري مسلمان لپاره تکبر خو جناب سرت له ابتداء نو اخلا تر پای پور ټول زیاں زیاں دا یو <محن> احادیث بدتره استاد په خدمت کې هرڅ کما چې الله رب عزت فرمایي چې الكبریا ورداي <محن> والعزمه ازاري فَمَن نَّازَعَ عَلَيَّ مِنْهُم مَّالْقَيْتُهُ فِي النَّارِ دا سراسر د قبر په قباحت باندې دلالت کوي ځکه چې دا د سی او صفات د وحده ولا شریک د ذات براتا بنده بشر سره نه خای هغه ذات چې په خپل فنا کې تغیر پر راضي د حالات او په دور او زمان کې بدلي غرا بدليږي نن په یو حال کې د سباب او بل حال کې ناغه هغه بس وي د هغه قبر او غرور بس وي کبر او غرور خو دې داس یو شان سره خیږي چې له اذان نه تر عباده پاتې په یو حال کې د حی قیوم ده هغه ذات فرمایي چې د کبریا او لویچې دا زم ما ساده ده عظمت فوقیت شان او شوکت جاه او جلال دا زم ما ایزار ده او هر څوک چې له ما څخه د اخلی زباغه جهنم کې غرزو دا س یو ګریمنګ او تاسو چې عادي انسانان چې څوک مل سر له غيختہ کی بده غنو بله یو خلیم مل سر ختہ کی یو پکول مل سر ختہ کی پونغ بده دغه چتا غوري دما شانت یو قسم توهین دی وق پروردگار عالم څه فرمایي چې دا کبر او غرور دا زما شاند زما صدر دو زما لباس دا هر څوک چې زما لباس تلاس اچي زی په لاسونه غسون الله فرمایي زی په جهنم کې اچو او د الله رب عزت منګه تاسو درېوان د چا سوګ لاس واچي په دنیا کې منګه چې خپل واسه مطابق چې هر څومره لاس کېږي هم سره دي چې مقابل زمن سیالم دي الله سیالم نشته بالکل نو د هغه په مقابل کې منګه رد عمل خي او خامخاي خي نو ده وحده ولا شریک لباس چې داغه بلا تشبيه هغه کبر غرور ده د مغه ذات سره خاييږي یو بل روایت کړه زي په قیامت په ورځ چې کلا لومړی شی پیلي وه هل شي نو دا ټول ژوندۍ موجودات به فنا شي که جبرئیل لا که میکائیل لا که ازرائیل لا هغه چې د زمکه په سر د نورو انسانانو ارواح قبض کولي هغه به هم مرشي اسرافیل به پاتي الله رب العزت باغتم وي مت تم مرشه ځکه ته مخلوقه ته تو ا س تو وحده لا شریک ل ذات پرته په کائنات کې سنوي بله الله رب العزت بيا خ خپل دا سوال را پورته کی منل ملک بادشاہ سوګ ده او دا سه الفاظ هم راځي چې الله رب العزت به وفرمایي چې اين الجبارون چیرته دي هغه زور ور زور واکي چار واکي اين المتكبرون هغه کبر او غرور کوون کې چیرته دي اين القهارون چیرته دي هغه چې په دنیا کې نور انسانان د ماشې د وزر برابر نه ګنن او خپل ځان نه فراون او قارون جوړ کړي واغنن چیرته دي کائنات کې بس یو ځواب ورکون کې مې ځکه د وحدت او راشریک له سات پرته به بل سوګي نور بله په خپل روایت کې راځي چې الله رب العزت باندې دی سوالونو جواب ځان ته په خپل ورکي چې انا الملك امدازه ام बादशाह انا المتكبر دا کبر غرور لمه سره خایيږي انا الجبار امدازه جبار او قوي ذات یم انا الخالق او غیره معرز مداکه و چې کبر ډیر زیانونه لري لمړی ځان خو به درته دا وې جناب سیرت صاحب چې کله هر امرا یو انسان کې راشه هغه حق نه مني تاسو قران عزيز مشان غوري د شيطان هم یو وخت ډیر ستر عالم او چې الله ربو عزت د تو ورچته ادم علی سلام ته سجده وکوه دک بروک ابا واست اکبر ابا واست اکبر مکانه من الکافرین او سره کافر نه در قیامت پورې راندې درګه مردود او رظیمو ګرځول شو مهم. او اماغه ورځنه د قسم خوړه چې زه به د تان یو بندهګان نه پرېدم الله او د رځمان یو بندهګان ستا په جاله دوکه کې نه راګري الا عباد ال مقدس ارزمه دا کوم لومړی ځان او توان داده دا چې انسان به حق نه مني زکارګه کبر راغلی هغه وکځوس خپویږي چې جانب مقابل خبره په حق ده او سيده او درسته ده زه به عدالت لغخل د دې دا وې س خطر شمه د خپل د دریس باید نرم کم جانب مقابل خبر هم منم خپل ته د کور په سیاغېستي و ولا په کور کلی کې به مې فضا پریشي ځان څنګه کیمرا ولې ځان څنګه کیمرا ولې موټر برانو کې به خلک راته پیغور نه راکېدان او چې د دنیا یو سور از زندگی دا سو په ما ته ولې پیغورا کې او تاسو وګوریدو مشاهدي د ثابت کړي چې چا د حق پر وړاندې خپل دریس نرم کړي الله غته عزت ورکړي ما چې ابتداء کم حدیث تلاوت کړو دیاغي مفهومم د منتواز علی الله رفعه الله تواضع دي ته و چی جانب مقابل خبره حق یوتي او منی زړه کی دي رفعه الله الله به پورته کی زکه اې دي حدیث په حکمت کې محدثین کرام فرمایي چې د دې تواضع معنی د خپل ځان ذلیله کول پس کول خاته کول او د دې نتیجه به الله دا کی جتا پورته کی رفعه الله او د تکبر کارچیا د ځان پورته غنن نتیجه چدا وزعه الله یعنی کته خپل خپل ځان کته الله و دې پورته کی او کدی خپل خپل ځان پورته کنو الله و دې څنګه کی کته نو اول یعنی سیرت محترم دا د چی په کوم انسان کې دا مرز راغې هغه بیا که عام سره دا او که خاص نه خواص او نظام هغه په اوطابق ده هغه هم په دې مرز کې اخته دي خلک دې دا نه وي او دا دی هغه مرز دی <applause> بیا له د هوا مون ډیر سخت ده هغه بیا ځان د پاره دلیل جواز او <applause> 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 <تصفي یا لامل هم ورته را پیدا کی نو اول تاونه داده چی به حق خبر نه مني همدارنګه په کم انسان کې چې دا مرص پیدا شي دویم زیانه داده چې الله را بوري عزت د توبې توفیق نه ورخي دا ډیره مهمه نو د تفصیل درزو خوړی اړي کاخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غاوري السلام علیکم شروع ور مهرباني پښتنو کوي السلام <سؤال> علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و علیکم سلام <سؤال> مېرबानी هغه دا پښتنې مې دا کوله خیره اور مېرबानी ما پښتنې دا دا د کلپ مانځته یو ډېر لږود تاسې راځی راځه سوچ درځي ها <سؤال> سې <سؤال> دې کلپ مانځو درې نو څه فکر راځي ډېر راځي خصه مده پرونه وګوره مفتی سه په ډېره معلومات درکې مفتی د دویم ځانته امراضو خو د لنډې د مې وخت د مې تورزو ګران لیدونکو لنډه دملرو چیرته مزل خبرونه سره پاتش د رانول دونکو بیا هم سټډیو شيارډ کلرو السلام علیکم ورحمت الله مہرولا زموږه غاوری السلام علیکم وعلیکم السلام سټډیمه شی مهربانی پوښتنه کوم کی اور ملې څه و... مهربانی ټلویزیون غږ مو بندي پوښتنه کوم کی متأسفالم مہرولا ستا سو اړی کمپریښه مفتي رازو د تکبر په دویم زیان کې مخابره کول جناب سریس د تکبر دویم زیان دا ده چې کم انسان په دغه مرز باندې اخته شي الله رب عزت هغه ته توبيه توفيق نوارکي د دې لامل هم علماول کله کله چې یو انسان یو ګناه منهایس ګناه سره ترسي نګديد چې الله رب عزت بده ته د توبيه توفيق ور پر برخه او که یو انسان د ګناکار باګغنیو د ګنا په نیته کې تر مرغه پورې د توبې توفیق نه ور پبرخه کیږي چې ګنای نشمیري ګنای نشمیري ګنای تاسو غیبت تول نه کی اوس مې همدغه مثال ورکو خو سیرتاس او اشاره د زین د ګوره د بد فعرین او د سنگین ګناو ويل شوی و و جداد یو خصوګي ګنا نه ګری بل په عامه کې دومره مشهور ده چې چا دی طرف ته توجه نشته بل عام او خاص په دیمارس کې اخته ده همدارنګه د تکبر متکبر انسان هم الله تعالی توبې توفيق نو ورکه کچیر امندغه متکبر انسان د خپل مرست متوجه شي او وي چې ورته ډیر سخت مرست په ما کې لګې دره او زمانه یک عاملون لکه د چنجي غون داسې خوري نو نګديد چې الله رب عزت بده د لپاره د هدايت دروازه خلاصي او د توبې توفيق به ورته ورکه دا یوازې په تکبر کې نه جناب سرسېب د هر ګناه د لپاره یو اصل لا ګناه ګناي وش ميري ګناي وش ميري نو بیا خو انسان په زړه کې وای د ایمان د سدې د اسکاروټي مثال صرف معمولي پکې ورته و هغه سکاروټه را تازه کیدې چې چیرته د یو عالم خبر اووري یا چیرته یو حدیث و یا یا او یاد قران عظیم شان کوم آیات پرده باندې تاثیر وکي او هغه د ایمان اسکاروټه چې د بدن کې مړه شوي دا هغه را تازه شي د توبې توفیق ورته الله ورکي نو هدف مې دا و چې دویم ځان د دې داسې دا توبې توفیق ورته نور په برخه کې په هغه صورت کې چې دا د تکبر غناونه غنیاو دا دیوازه د تکبر د فارنه بلکې د هر غنا د فار دایو اسد دراسمه د تکبر دریم دا چې زیانه چې په انسان کې کینہ او غوسه پیدا کیږي غوسه وزکه یو انسان چې ځان پر نور انسانانو باندې لوړ و غنی کاغد د په حق خبره هم کوي شیطان چي د په نفس کې ناس د ورته یو غراغه وړه تانه کشر دي تانه په مرتبه کې ټي دي تانه په مقام کې ټي دي تانه په حسد او جمال کې ټي دي په عقل او پوکه پو هزا زکاوت کې در نټ په رتبه او منصب کې در نټ اغه ولې داته د مشوره دار کړه معمول خبره باندې غوس کې او کینه ور سره پیدا کیږي او ما مخ کې هم حرس کچره رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د کینه د انسان نیک عاملونه داسې خوري لکه څنګه چې لرګي اور لرګي خوري نو دریم ځان <سؤال> د تکبر دا د چې د انسان په نفس کې کینا پیدا کیږي او په واړه واړه خبره باندې سګه کیږي تاسو و ګوري موږ تاسو روزمره مشاهده د وینو بله ایا چیرته د کله د دې چې کله د کمامور په خپل امير باندې غوسه شي یا د کم کارمن د در چې په خپل <سؤال> رئیس باندې غوسه شي یا د همدې سړي د چې خپل ما ته ده په خپل ما فوق باندې غوسه شي وچدا ته چې داغه پر وړاندې د په نفس کې عاجزي د انقساري دا ان کسر نفسی د پکی پویږي چې دا زما مرده زما رئیس ده زما مشر ده زما ما فوق ده بل مقابل تاسو وګورئ چې کله په انسان کې قبر راشي د خپل ځان لټولو نه غوړه غنی والله کجانه به مقابل لدس خپل مقام او مرتبه کې عند الله او عند الشریعه د دین او د الله پر وړاندې لوړ همي خوده په خپل نفس کې خپل ځان پر هغه باندې خورا غني کاغه بیا دتاسو یو خبره او چې هغه په خپل د د په ګټي دته پوسوني دته په نفابانده تمامي هم پرده باندي بدلل کیږي او نتيجه او پایله اداره اوزي چې دغه پر هغه باندې غوسه کیږي او چې کله غوسه شي بیا داس یو کړنه تر سره کیږي بیا ټول عمر نشي جبیر کاوله نو دریم ځانې دا و چې هغه کیږي داس ورتوي انسان ته پر غوسه راځي او کینره مستکه اندرنګ سلورم ځان نه دا دکبر بل مسلمان سپک غنن تاسو وګورئ متکبیر انسان هیڅ کلا بل مسلمان ته پدرا نستر غنوري او یو خبره به بلوک ما جناب سیرس دغه متکبیر انسان چې دا د پټول کلی کې د فکر کې چې ولهم دازه ما خبر نه د پټول کلی کې د لټول نسبکی تاسو وګورئ په هر هر معاشره زمنګ پټول نه کې خامخه په کلی کې په یو جمعہ کې او داسې او کس خامخه شتون لري چې زمنګ ته وایته زازه نظم نظم اغه په خپل ذات کې د سی فکر کې چې زه په دې کلی کې زما په شانتي مقبول او منله شخص بل نه یي حقیقت داسي وی چله د غند سپکو ذلیل بل سوګ نه کله کله خو زین خلک دله شر سخه د امان په خاطر لدنه ځان ژغوري د دې فکر کې چې ولاد ټول خلک له مان ډاریږي اغه لدنه ډاریږي نه خو نه غاړي چې د سران ذلیل کې نو ماړي د سران نو سنورم ځان داده چې بل مسلمان سپک ګنن همدا نه پنزم ځان د تکبر چې اغه دادا چې په دنیا او اخرت کې الله رب العزت د ضد لپاره سزاګان ټاکلې دي یو روایت کې دا هم راضي چې چې په سره کې د یوې رای یاد قنم یاد دینم وړې د اني برابر هم کبري 1500 کال به د جنت سره لري او یو روایت کې راضي چې د جنت بوي به هم ده وونه چکه احساس ناکي یا نوبرا سنگین جوړم ده او आमदारان د تباہی او بربادی لامل د تاسو ګور شيطان وندې ستر شخصیت پسوګی نور mm -hmm. د فرشتو په اصطلاح امام د چوز د سې قول دکا ضعیف خو راضی داسې فرشتو سره په جنت کې اوسېد الله رب عزت د ادم علی سلام تو سجده نه کونه د ادم علی سلام تو سجده نه په حقیقت کې د پروردګار عالم د امر اطاعت او خدو نه ک الله مردود او راندې درګه نو ارزمه دا کو چې په دنیا او اخرت کې د سپکاوی او د سزا لامل او سبب جوړيږي आमदारانګه ش پګم ځانې داده جناب سیرت صاحب چې انجام د دغه سړی بیا تو زخمی ځکه چې انسان په دنیا کې خپل ځان د خپل پروردگار سره برابرې اخیری ځای د نور غریزه تعقیب اچیر تا په حقیقت توو انجام کې فریق دی مننه مفتی صاحب اړې کلرو السلام علیکم ورحمت الله نور محمد از مو غا ګوري بله سلام علیکم سیرات محترم جوړې په خیره وعلیکم سلام خوشاله اوسې تم ستړمشه مېرباني پوښتنه وکې سیرات زما دا پوښتنه ده داګه بله زګ درازې مېرباني اا زما پوښتنه ده چې دا څه دي تواي ما څوسه <chat> ما کوم زه ساده لاس ته تختم په توګه کې بل او ترماجه زه ودونه تا لېږي ستو و تختې دا سرهګ ونګریږي مګي کې دا دیم خزمیره ته وای چې ساده لاس ته تختم د پوهې کومه دغه روزي کومه څه مله خبرونه ګوره مفتي صاحب دې معلومات ورکړي مخې ته مفتي صاحب راځو د دغس متکبرین سره د سوغ مخامخ کیږي د کبر جن سره مخامخ کیږي شریعت سلار خو نه کیږي سډول چلند ور سره وکي بل مقابل کبر ور سره د انسان غره کی کنه نرمي ډیره بهتري نه پښتني طرف ته دی اشاره کړل هم د متکبر انسان سره تعامل باید بالمثل وشي <applause> امم غالبا والله اعلم بالصواب تركم هذا دا خو اوریدلی بیا چې دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالى عنه یو مقوله دا فرمایچي التكبر مع المتكبر صدقة لم انسان سره تکبر کول دا صدقه ده دا. حتى داسې مه هم اوریدلی چې مع المتكبر عباده التكبر تکبر متكبر انسان سره خپل برته لوی او تکبر کول دا عبادت ده خو پدې کې شرط دا ده چې ستاده تکور د هغه د نفس د ماتولو په خاطر وي نه د ستاده نفس د لوی او د لړوالی په با اساس باندې او چې دا د هغه نه سوچند متکبر او کته د هغه نه سوچند متکبر نه دا, دا, دا خو به عبادت نه او نه صدقه ده بلکې د تدغ عمل هغه سره به د مثال د دې په خاطر کې چې زه خواړه مدي د هغه نفس مات کمدته د خپل حقیقت ور مثال ته روز موفتي سره کله بعض خلک په ټولنه کې چا سره چیلګ ګرم راشي کنه په بحث کې ورته په صدر نه کميم دا نو قوم کې قوین ظلمیتانه ډیر لرم لزمندم پیسې در نډیر لرم نو څه شي ما مخکي د ام کبر ده ورې دا خو جنبه مقابل په داوه یا په لانجه چې په کومه طریقې د سره رامسته شوی په هغه باندې دا خبره لګرا سرخي موسکه کلا کلا داس یو انسان به موجبه بل سوق سپک غنی هغه ته د خپل شخصیت د ظاهره ولو په خاطر د غټول خبر ویل بالکل جائز دي صحیح دي چې تخبل ځان ورته خبرو را چې پام کومات کم فکرونه کوي په هیڅ کې در نه نا کم نه دا په هغه صورت کې چې هغه رختیا پرتا د تا, تا په شخصیت باندې پخغ دي او خپل ځان لطعنه لور حسابي مکه کله کله داسې وي چې انسان حقیقت چاته معلوم نه وي هغه خپل ځان ډېر لور خوځکره دی دل حقیقت نه به مغه په خو کې بیرته ده نه استي نو کچې دې ته مطلب یا مثلا کله کله داسې یو انسان یو ځېته لاړ شي وس مثلا ته اغستر عالمي یا رئيس یا په اصطلاح معين یو غټ منصبانه نادر کړي خو ته یو زه ته یو عادي شخص په انسان د عادي انسان په شکل باندې ځي نو ته تل ته پويږي چې زماغه کوم مقام او مرتبه دغه ماته نه تر لاسکيږي نو دلته د خپل ځان خودل د په تکبر کې نه راضي زکه دې انزل الناس منازلهم کنه د حدیث دا نو خلک باید د امغی مرتبو مطابق اغي سره تعریف نه تعریف او دا تعارف نه تعریف ګور ځان خودل دا دل تخپلغه شهرت خلقو تماريفي که نو په دیکی ان شاء الله ست غاډنه باندې مندنه مفتي صاحب ورې کلرو السلام علیکم ورحمت الله زما ګاوري او السلام علیکم وعليكم السلام مهرباني پښتنو کې خورې لکه په تیزه خبرې او کې چغک موراش ورو ورو د ما انا دا د سیمه سړای دی ډیر چې له جماعت له جماعت راو جوړي د نار کو ترې دی خلکو شکایت کوي خلکو غایبت کوي حضور ته هم نه منې کله زمن ورته وایم نه منې بیر خاط ته خبره کوي وګورئ کین دا څو اختلافات له زمن سره سم څورتوایي چې دا کارونه کو دا یې کوي اوس موږ څورتو یو معنی په تو موونه غاریو په څه څنګه د دې د وراختګي د صدا کار مکو دا تاسو ته هم ده چې ما ټول پاک خبرې کوي مان زه تم چې په وخت مګر فراوږي خلګو ته خبرې کوي دې یو خبر بل خبر زمون وراختګي صدا کار مکو زمون وراختګي یم یاندې ډیر موقعات ورته څښته اوس موږ صورت سره وکول له دوی سره سم دا خبر خبرونه ګوره مفتی صاحب یې معلومات درک مفتی صاحب راځو اوس به درملنه تور شو دغه مرغ خو دنا خاص ته په کوم مسلمان کې وي درمنه څنګه کول شي جناب سرس صاحب د سکه مرغ د زمه کې په سر نشته چې هغه د دوا او علاج ونه لري تکبر <تصفح> هم یو د هغه مرزونو له جمله څخه ده هر مرغ علاج لري ته <تصفح> هم علاج لري علماو د دې د علاج مختلف بیلګې به سارونه منغو تاسو تواضحه <تصفح> کړی او سرګنده کړی کله چې په یو انسان کې کبر او غرور راشي بیا د هغه سوکړی ده د صلحاو اتقیا او مجلس د غورک د غورخ خلکو سره د ناس ته پاسته شروع کلی د دې د غورخ خلکو د صحبت اثر پرده باندې پریو زی بله بیا غیله عمل او د بیا غیله برکت الله رب عزت د غمرز له د څخه د ریکه زب یو مثال درک مقصه خو ډیر اوږد د مختصره الفاظو کې مهرباني حضرت عمر رضی الله عنه د اسلام نمخ د جاهلیت په دور کې ډیر غصناک ډیر جبار ډیر داسه متکبر انسانو خياركم في الاسلام خياركم في الجاهليه اذافقوا الرسول اكرم صلى الله عليه وسلم اڑچه اعلان شوچه کدا چا زنديره واستاي مډرا واستقته پتمره انام اور کول کی جن عمر رزي اعلان تور واغست اوت بیا په لارک یو سړی ور سره مخکی کی لاړه صد خپل د کور احوال دی واخله خور وا وخې دی ایمان را وړال تزی بیاغه سوره طه اغه ايتون او ر بیاغه خور وهيغه واخې وهيغه نتیجدا د سکی کیږي چه حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایمان راوڑی یعنی د ایمان نمخ د حالات د سده چي د پوڑان د سوق خبره نشي کوله خو چي کله د ایمان راوڑی به یو واقعیته غښه کله چي د ایمان راوڑی نو په منبر باندې ناستي یو عادي سړی پرته باندې غکي چې تا خودو ساده راغوستي تر دې پاشه امنه په داسال کې چي امیر د مؤمنانو ده یعنی د په طبيعته من خرابي داسې یوبل د حضرت عمر رضی الله عنه اړو درځ په منبر ناسنه یو کوچه وی راپور د شیورتو چې ای عمره سم چدیږي که ته سم نشې مونږ به تورو په وجبه باندې تورو له عمله به تاسید کو حضرت عمر رضی الله عنه په زید دي هغه عمر د اسلام نمخ کې ګوره سرداران د پ وړاند خبرو نشو کول اوس یو عادي کوچه راپور د کیع عربی چې ورته وای ورته ای عمره په دا سال کې په منبر ناسده سم شا کنه زمونږ توري به تاسمی سم کی د دې طبيعت م نه خرابېږي او دل الله شکر ادا کی چې الحمدلله چې دا سږوس هم په منګه کې چې هغه عمر سیدا کولای شي بله نو دا د رسول اکرم صلی الله علیه و سلم له صحبت نتیجه وا د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه سره دا ناس ته و نه اړ نه نتیجه وا چې هغه عمر چې په پزمانه مچ نه پر خو ده په زمانه جاهلیت کې د کفر په حالت کې په اسلام کې هغه عمر دا سیدا شپوسی باندې پروتي او د د 200 کلومتر مربع زمکه ده امیر او خلیفہ دا وخت دا همدارنګا دویم علاج او درملنه دا چې انسان باید خپل اصلي حالت فکر وکړي هغه په ذهن او سوچ کې راوړي انسان بس امام خکیم دا خبر او کړل او دغه کبره غرور بسې مونږ تاسو کچې خپل حقیقت او اصليت فکر وکړو نو هیڅ کله به دې نوبته رانه شي چې انسان د کبره غرور وکړي یو غاغ درزور نه لري اگر خو په خپل ځای خبر ا د مالک بن دینار رحمت الله علیه فرمایي چې حقه څنګه تکبر او غرور کولای شي چې اوله نطفه مذره او اخره جيفه قذره اوه په ما بين دایک يحمل القذره اوله مردار بدبوداره نطفه دا مونږ تاسې ته شي څه پیدا یو دا متبودار نوټفي چې په بدن باندې مولهږي بدن وې زو کپ لباس باندې مولهږي هغه نشو زغمل مونص پکې نه درو وینځوي او اخر مو یوه وین سانچه مرشي انځو شپېته ورځی بعد دغه قبر لوسکا یو کیلومټره کې ورته سوګ نږدې نشي ورتل د بدبول لاسه دا زمونږ اخرین او دا منس کی چیز یاني د دنیا ژوند مالک ابن دینار وای په دا سحال کې یو چې نجاست نه ډګ ګرزو اصی وسوګوري کای واستانه زمنګ په بدن کې چخشي 4 ورځې وینه فقہ حنفی مطابق د نجاست غلیزه ده په بدن ولاګيږي هم وینځیب او په لباس دی ولاګيږي هم وینځیب لږیا چې کچیریو انسان خپل دغه حقیقت ته وګوري چې صدقس یو بدبودار نطفه نه الله تعالی پیدا کړای ما او بن ما سره وکبر او غرور څنګه خوندو کیا سبرا سره وخایي چې لکه معمولی مریض سماره کومخه چې تا ورته اشاره وکړ چې یو غاغمه په درشي بیا موږ کړي کړه اسمان راسي بیا نو چې هر سمول وسه کېږي هغه کو چغي وه وو هايو فريات کو الله رب عزت انسان په قرآن کې داسې مثال انسان الضر دعانا کړه <تصفح> چې کوم تکلیف ورته ورسیږي بیا مونږه دا چغي را شروع چغي شروع, شروع کړي او کله چې په د باندې خوشحالي او ښه حالت پر راشي بیا مونږه خير حیر کې کلم يدعنا لکه بي خيچه د خيماغه تکله اواز نه يکړه نو دویم علاج او درمان نه دا چې بيات انسان خپل حقیقت ته متوجي شي چې زله سپیدای ما څنګه بکیږم او اخر اخر به زماسي خلخ اوره پیدايم بیرته به خاوري کیږم همدارنګه درهم علاج علماء لیکل د تکبر حق د الله تعالی په لوی کې غور او فکر وکړه مونږ تاسو وګوره خپل مخلوق او بیرته فنا کې اغه ذات خالق د نه فناکي یوازې دا نه چې زوتې پیدا کړو انسان پیدا کړه پر دې کائنات کې چې هر سمون او تاسې وینو د ټول وحده لا شریک پیدا کړی او صرف پیدا کړی نه د ټول نظام هم وحده لا شریک چلے اغه پر مخ روان کړی دا شمس او قمر وګوره په لکا او کلونه تیر شپې کې د یوې ثانیه برابر فرق نه دی دا د وحده لا شریک په شان دغه په عظمت دغه په بیري اي دا په تکبر باندې دلالت کوي هغه ته چې موږ تاسو سوچ کوو د هغه په مقابل کې انسان شې ده په یو اشاره سره په لکا او په ملیونونو انسانان په یو دم باندې ته باقي د زلزلې چوست ترکیه کې تیره شوه د الله رب عزت منشا او اراده سره تر سره شوه څومره انسانان نو مطلب مدا ده چې درېم داده چې د الله تعالی په لوی او د هغه په عصمت باندې فکر کول هم دارنګه سلورم دغه دا د تکبر لاملونه پیدا کا ته تکبر د د کومې وجنې په تا کې پیدا شو کدا علم د وجنه د تکبر تاک راغلی اتباعت په دې سوچو کې چې دا الله ربور عزت او لورانه چې په ما باندې شوي نعمت ده دا دی الله تعالی د معرفت سبب او عامل باید وګرځي چې په ما بده باندې د الله تعالی شناخت لرلاسه کوم دی په سمته د عبادت او بندگی وکم نه دا چې په نورو بندگانو باندې خپل ځان لوړو غنم نو کاغه عامل ته په نخکه کاغه علم او کاغه تقوا او کاغه حسن جمال د زين خلخې استمه الله پیدا کړی هغه په خپل ځان باندې ډیر غریچ والله الله تعالی ما ته حسن راکړل دا او هغه د پښتنو خبره ده یو د روز هغه څنګه د حسین د زمي مازيګر ده یو سور ازي بي سبا بير ته بيادې تانه شکر د قوارينه بي اندغه انسانان چې پرتاب باندې ملکي د بير ته کرکاو نفر درنه شروع کی کچیر حسین او جمال ستا د کبرو لامل وي نو بده باندې د الله <سؤال> شکر مفتی شبلي جون کو پښتنو درازو شفيق الله <سؤال> <سؤال> پښتنه دا وي چې کور کې می درس دی وچی سنف تلر شم در سر سمې یاد وځي تاسو ته لاندې من رازم کوم دوا کوي یا کوم ذکر وکه مشوره دوا ده سبحانك لا علم لنا الا ما علمت انك انت العليم الحكيم ربي زدني علم دادر دا و درود دي شریف د ډیر و ان شاء الله د اول منز د پ جماعت سره کې الله رب العزت به حافظه کوي سنا و چی سترګې مدې درک سمره دوا نه وکړي نه کیږي کوم علاج شت شرېت غالبا شرتملستی وچلاته درک خل ابصار او هو یدرک الابصار او هو اللطيف الخبير د غايات د تلاوت آم... او ورندر می څوکاله کیږي چې واده شوي خو اولاد نشته نو پروردګار اعلان ته دوا او زارې وکي الله تعالی به ورکړي او سره ور سره د علاج او معالجه هم شروع کیږي ځرملوی چې کل لمس کوم سوچونه ډیر راضی د ډیر غټ مرز د په عوام او خواصو کې شته ده بله د دې حکیم العلماء رحمه الله یو بهترین علاج منغو تاسو د خوده لیدا غدا چی کله په مانزه کې تاسو سوچ او فکر درغینو کوشش وکړئ د مانزه الفاظ او توجه وکړئ که په معنا یې نه نه پویږي هم الفاظ او د مانزه متوجه شې د کبله د سوچ سوچ او فکر تپخبل لری کیږي مثلا په ابتدا کې غدا د اسورتوي سناده بیا وز بالله ویل دی بیا بسم الله ویل دی بیا او پسې سوره فاتحه ویل دی هم دا الفاظ باندې فکر وکئ ان شاء الله تاسو چې فکر ته غمدار چې مونږ خلک په الفاظ نه کوی ترجمه نه کوی <applause> کله <applause> په ترجمه نه هم کویږي کوشش دیو چې په لوې لاس ځان مانځکې داخل کړي د الفاظ ته پام لرنه وکړه نور محمد پښتون تر دا وایي چې خزم میړه ته په ټوکو کې وایي چې ير ستاده لاسه تنگ راغلیم تختمه مهرو ورته چې دومره تاله په دې خوبت سره اس خبران نشتا ځکه <laughs> <laughs> کله تک خبرې په کور کې په ټوک کې کته پورته کې شي ما وای چې ازما خاوندو جمعات نه چیرې شي له خلکو شکایت او جنجالونه او فلانکې د سیوی له غیبت او قسی او پی سي مون سره کور کې چنده نه وزت نه کوي خدا کوم چې د جمعات نه خبرې او قسی راوړي غیبت وځه ځامن مې مرتویدا کار مکووزه وسره تل په دې اړه جنجال هم کوم په غلطه روانې مې دغه جنجال چې کوم دا په ما تجروم دی اره اولاد خو باید په دغه فرعي مسایلو کې خبر پلار سره لا انجونک او بلاغت فاطمه خلک به اولاد ته ګیلم کې یو اولاد هم پته چې پلار دې وکړه وضع الى سبيله ربك بالحکمه والموعزه الحسنه په ختري خې ورته وي په دسي طریقه چې هغه د پلار پلار دا هغه عظمت تر په خول باندې نشي سپک سپورې د ورته نوې ولاته وقلهم او فزک چپلار دی خسترب مقام اوس نه دا هغه خپل تیر وطن د اشتباه غلطي ده قصې ته دا حق نشته چې په دې باندې هغه تهدید کی ها لارخونه د ورته وکی د واسو نصيحت په حکمت او په غوړه طریقې باندې په دسي طریقې باندې چې اغتر نه خوشاله شي په دسي طریقې نه چې د خپل ځان نه پلار جوړ کی واغغه د زوی فکر وکي یا د اغه خپل شخصي تشخص تر خپل باندې نه کی د هکار دینه کی زکه چې په دې باندې پرورديګار خپقه خصه هم د خوان خو ډیر زیات حقوق دی په هغه کې یو احترام ده نو خبره د اور سره وکي په خاطریخه باندې پوی دي کې د وازو نصيحت د جنجال او جدل لاله رینه وال هغه جنجال کې کوونکی خزتنګ هغه چې کوي هغه ته به الله هدایت وکي او همدارنګ بار بار وینا سره به ان شاء الله الله ربو عزت هغه ته هم یو ورځ د هدایت ور کیږي د زمون معیار ورځ ما ته په دغه خبره باندې لګي دي نو ان شاء الله الله به یو ورځ سمې لارې تراوي خوبه نتیجه کې وهل ټکولي اس پکې سپورې ځینې خلق بلان لکو را شړي دا څه کا کار نه کول په کار ګوره بلار که هر څومره بد شي پورانې ازي مو شان کې ګوري د کافر مورو پلار سره هم ښه سلوک امر شوی ما صاحب هما فی دنیا معروفه په دنیا کې ور سره خصلو کوستا په لار کې هر څومره ګناهګاری بینه د تا د پاره هغه په لار ده چې الله رب العزت یو مسلمان ته د کافر مور په لار سره د حسن سلوک او د خیر رویه کولو امر کینو بیا مسلمان خو کسمره د ګناهونو مرتکب شي اولاد د پاره نه د په کار شي مننه مفتی صاحب دا چې د خبرونه په پایشي ویده تاسو مننه کوم والله مو او الله خیر وسره ګرام لږه تاسو حمله نه چې تردید د مراسمه وي تربیا چې تاسو په درنه حضور کې حاضرې گو تر هغه مو په لو یو مهربان رب سپار هر چیرې چې از روغ جوړ چالوست لا لري دلمو مننه